السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. لال خان په نامه باندې نیوز څنګه وروره جوړې مخکې خو ستا پیج د ډنډمار په نامه باندې و. دا یوه خبره او دومه خبره ما دا خبر زم یو عالم خبره کوم مولي خبره کوم لکه تاسې هغه ورځ باندې د نورالدین اغا سره یو وینا کړې وه نو تا ته مې خبره کړې وه تا ته مې خبره کړې وه او د هغو خلکو چې دا فحش خبرې هغو دپاره هم یو وینا سوې وه خو اصل خبره دغه د چې ده یو خبره وکړل نورالدین اغا ول مردار په مردارو نه پاکېږي مردار په مردارو نه پاکېږي ځکه سړی چې وایي بې غسله سي له مخه یې جمعه کور والا سره نزدېکت وکوئ نو په دا نړۍ کې نه د بولو په ځای کې چې بیا مني پاته سي یا کمې اوبه سي هغه په مردار پاکېږي هغه به بولې پسې کوي هغه به راوځي بیا د غسل ځای کېږي نو مردار په مردارو دا رقم پاکېدل مردار په مردارو نه پاکېږي نو دا خلک ټول مرداران دي دا کوم خلک فحشا خپروي دا خلک نارواوي خپروي په معاشره کې د ډېر امن راوستی معاشره دې برابره کړه کم انسانانو چې اوس فحش ته مخه کړې وه یا ښځو کړې وه نو هغه ستا له برکت څخه ټول الله پاک پر دغه باندې کړو پر امن باندې کړو دغه ټول انسانان الله جل جلاله د هدایت په لارې ته راوستلو نو دا ستا ډېر غټه مهرباني وه دا کار مه یې لکوه نو موږ ته کتاب یې معلومه چې مسلمان قرآن کې آیات خدای پاک نورالدین هغه خو به نه د قرآن خبره درته وکول نه دی حدیث خبره وکوله قرآن کې دی نشته دی بسم الله الرحمن الرحیم د قرآن فیصلې ته وګوره قرآن څه وایي وایي ومن رأى منکرا که دې ولیدی یو منکر کار دی ولیدی غلط کار دی ولیدی داسې په هره لار باندې له لارې دا برابندیې دا د انسانانو ذمهواري ده په هره طریقه باندې راګرځي صرف د ښکنځاوي کې کمې سي نور افشا د دوی چې وشي الله جل جلاله به دوی ته هدایت وکړي دا معاشره دغه نه انسان کېږي هغه په هغه وخت کې د نبي علیه السلام په ټینګ کې وایي چا به چا عیب نه ښکاروئ دا اوس موږ حدیث هم دا وایي څوک به د چا عیب نه ښکاروي نو اوس د دغو عیب ښکاره نه کړي ځکه دا خلک ستړي کېږي نو دا خلک مسلمانان کېږي نه دا مخکې چې ما درته ذکر کړي دا حدیث وګوره ومن رأى منکرا فلیغیره وایي که چیرې منکر کار ته یې ولیدی دا د ټولو ذمهواري ده دا د نورالدین اغا ذمهواري نه ده نه د بل ملا ذمهواري ده د هر چا ذمهواري ده نو که دا ستا ذمهواري وه لکه دا تاسې کوم کار په مخه اخیستی دا د نورالدین اغا هېڅ کله هم نشي کولی نه یو عالم کولی شي نو دا ستا په برکت سره دونه امن تا راوستی په معاشره کې د امن راوستی معاشره دې برابره کړله تا دې کور وداسې او آیات کې چې بیا راځي هغه حدیث ته مخکې ما درته ذکر کوي او قرآن کریم کې چې بیا راځي قرآن کریم کې هم په دغه حکم کې عین په دغه باب کې راغلی ده وایي تی چې یو انسان وتعاونوا بالبر والتقوى ولا تعاونوا على الاسم والعدوان الله جل جلاله دا آیات دا اوس درته وایم دا آیات کریمه ده الله وایي تی معاونت په نیکۍ سره وکوئ یو انسان و نیکۍ ته راوغواړئ په نیکۍ باندې هدایت لارو ته برابره کوي ولا تعاونوا بالاسم والعدوان تی معاونت پر ګناه باندې مه سره کوئ چې یو د بله په ګناه معاونت سره وکوي نو دا خلک چې په ګناه اخته دي نو که چیرې موږ دوی ایله کړو پر دغه حال پسې پاته سي دغه معاشره بیرته خلک خوشحاله اوس دا اکثر وخت د فیسبوک دا شان زه ګورم د معلومات په خاطر باندې ډېر خلک ډېر خوشحاله دي به دا پیج واوښتی دوی به خپل مردارۍ ته ورخلاص شي نو هېڅ کله هم د داسې لاس ما اخه وروره دا د برکت سړی د برکت کار د معاشره کې د برکت راوستی موږ خو کېدې هم ولا ستا هره ویډیو کتله که ځکه موږ علما دی باید شیان باید نه وګورو ستا د ما کې نه کتله که څه ښکنځاوې پکښې ډېرې وي دا صرف دا د هدایت لاره هدایت لاره به بله کم نه کړي ځکه ملایان که هر فیسبوک راوړی واټساپ راوړه ملایان ډېر غږېږي د ملایان د څوک په فحشا ونه راګرځي نو هغه راګرځي هغه ستاسې په وینا باندې دغه رقم په نره توره بیا راګرځي لکه دا اوس ته راګرځوي